تورخم کې د افغان او پاکستانی ځواکونو ترمنځ نښته د افغانستان په خاوره کې یوه ښځه او دوه ماشومان وژل شوي دي. سلام ستړي مشای پام وکړئ د یاران ټی وی یوټیوب چینل څخه تازه او مهم خبر ته. افغان او پاکستانی امنیتي ځواکونو پرون دوشنبه تورخم ته نږدې پر یو بل ډزې وکړې چې پکې دوه افغان ماشومان او یوه ښځه وژل شوي دي. راپورونه وایي چې پاکستانی ځواکونو تورخم ته څیرمه په غوراکي سیمه کې پوستې جوړولې، خو د افغانستان اسلامي امارت ځواکونو یې مخالفت وکړ. تر دې څو میاشتې پخوا هم اسلامي امارت تورخم ته نږدې پوسته جوړوله، خو پاکستانی ځواکونو یې په وړاندې عکس العمل وکود او په نتیجه کې د دواړو خواوو ترمنځ نښته وشوه. خبریال او د سیمې د چارو شنونکی سامي یوسفزای وایي چې له وروستۍ نښتې یوه ورځ مخکې تورخم ته تللی و. سامي یوسفزای وایي چې پر ډیورنډ کرښه پاکستان ډېر زیات نوي تاسیسات جوړ کړي دي. پاکستان غواړي په دې توګه پر کرښه خپل ثبات ولري، دیوال ولري، تر څو خپله داهیا قوي کړي. بل طرف ته افغانستان هم چې دا ډول کړنې او فعالیتونه ګوري اساسیت ورسره ښایي. یوسفزای په دې اړه زیاتوي چې تېره ورځ تورخم ته تللی وم، ما ولیدل چې د دواړو خواوو روابط ښه نه و، دواړه یو بل ته په اصطلاح ډک ښکارېدل. پر ډیورنډ کرښه پاکستان ډېر زیاته نوي تاسیسات جوړ کړي دي. پاکستان غواړي په دې توګه پر کرښه خپل ثبات ولري، دیوال ولري، تر څو خپله داهیا قوي کړي. بل طرف ته افغانستان هم چې دا ډول کړنې او فعالیتونه ګوري حساسیت ورسره ښایي او په نتیجه کې پر ډېر معمولي مسایلو ټوپک ته لاس کوي. سرچینې وایي چې پرون د پاکستان لخوا ویشتل شوې ګولۍ د افغانستان په خاوره کې په یو کور کې ولګېدې چې له کبله یوه ښځه او دوه ماشومان وژل شوي او څو کسان نور ټپیان شوي دي. ځایي اوسیدونکي وایي چې د شخړې د ساحې شاوخوا کورونو اوسیدونکي اړ شول چې کورونه پرېږدي. په ورته وخت کې یو شمېر فعالانو په خواله رسنیو کې ویډیوګانې او خبرونه خپره کړي دي چې پکې پاکستانی ځواکونو د خپلو دوو پوستو د پرېښودلو په حال کې لیدل کېږي. داسې ښکاري چې د نښتې په نتیجه کې مرګ ژوبله وختي وي، خو دا تېرې شپې تر ناوخته پورې نه پاکستان او نه هم د افغانستان اسلامي امارت د مرګ ژوبلو او د نښتې د پایلېدو د علت په اړه څه ویلي دي.